बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स మా లాస్ట్ లెక్చర్కి లెక్చర్ నెంబర్ 1 द फिज़िक्स जस्ट यू इंट्रोडक्शन कड़े द सेकंड ईयर दा कोर्स पर 100 चैप्टर मुश्तमिल दे और हर चैप्टर इंपॉर्टेंस उमरा दे दा चीज़ों में डिस्कस करूँ जोस राजमा लेक्चर नंबर 2 लेक्चर नंबर 2 चैप्टर नंबर 1 शुरू कोमा chapter number 11 normally होता है first chapter वाई basically that chapter number 11 दे chapter नुम दे electrostatics electrostatics सतवेलेशी गुरु generally electro चिकम दे normally मंग charges तवायु that represent charges or static rest तवेलेशी no electro charges or static rest it means the branch of physics which deals with the study of charges at rest. The physics दसे branch ची आगा په वलाړ charges باندې discussion कई या د वलाړ charges سره د वलाړ charges سره different properties study कई نو دیتا منګ وایو چې دا electrostatics دی charges at rest. Electro generally stand for charge or statics rest तवई now electrostatic means charges at rest zamanga next chapter by electrodynamics means charges in motion now electrostatics या electrodynamics charges at rest या charges in motion पदी बांधे बामंगा continuous discussion को now next chapter electrodynamics the charges in motion ها ګوره پدې کې یو important خبره راځي وی سر د static charges نستاسو سم مراد دی الکترون کا پروټون ولی charges خو په دنیا د قد ودی نو که زه یو ماشوم ته ووایم چې زما د دې نه الکترون مراد دی ټیک شو نو دا خبره زه په نوٹ کې لیکم خبره important ده که زه یو ماشوم ته ووایم چې یاره د charges زما مراد الکترون دی نو به ما ته وایي چې سر الکترون خو په شیل کې کم چې بوهر اټامیک ماډل یا موږ ورته بوهر ریډیس وایو په هغې کې کلکولیټ شوی دی نو هغه 10 to the power 6 میټر پر سیکنډ باندې چورلی الکترون revolve around the nucleus at an approximate speed of 10 to the power 6 meter per second وړو دا دومره سپیډ دی که نه دا دومره سیوا سپیډ دی که په دومره رفتار باندې یو انسان د ځمکې نه چپ چاپیره چورلیدل شروع کړي نو په یو سیکنډ کې بس لږ څه د پاسه 1,00,000 چکرې ولګوي دا دومره های سپیډ دی نو الکترون په شل کې په دومره سپیډ باندې چورلی نو یو ماشوم به ما ته وایي چې سر که ستا د سټیټک چارجز نه مراد الکترون وي نو الکترون خو بای برت موشن کې دی ته څنګه وایې چې دا سټیشنري دی نو که زه ورته وایم چې د ما د دې نه مراد پروټون دی نو یاد ساتئ چې پروټون always spin inside the nucleus electron always spin inside the nucleus electron په نیوکلیس کې دننه spinning کوي او دویمه خبره ګوره پروټون ټول عمر پروټون نه وي دنه کې کنورټ شي دنه نیوټران جوړ شي نیوټران کنورټ شي دنه پروټون جوړ شي دې ته موږ نیوټران ډیکې وایو چپټر 20 کې به دا خبره زه ډسکس کوم په دې ځای کې نه ډسکس کوم دې ځای کې مې جسټ یو خبره وکړه نو
خبره کې کنفیوژن کریټ شو چې سر دیزي کې ته وایي چې چارج از ایٹ ریسټ. چارجز یا په الکترون دی یا په پروټون دی، دا دواړه خو په موشن کې دي، نو ته دا سټیټیک چارجز کم ځای کې راولې. نو دا خبره زه بیا لیکمه. ټیک شو. وړو دا خبرې چې کومې ته زه نوټ لیکم که نه، نو که دا تاسو جدا ولیکئ ځان له، نو دې ته دا ایټا ټیسټ والا کی پوینټس وایي، او د دې نه په ایټا ټیسټ کې ام سی کیوز راځي. نو زه به یو پیر نوټ ولیکم، درې خبرې به پکې ولیکم، خو د هر یو ته جدا ځکه لیکمه چې دا خبرې د ایټا سره ریلیټډ دي. باقي زمونږ کتاب ډایرکټ دا خبرې نه دي لیکلي، انډایرکټلی ټیک دی، یو سټوډنټ به پسې سټډي وکړي، خو ډایرکټ دا خبرې زمونږ بک نه دي لیکلي. ښه نوټ ګوره، when electron and proton are placed on an insulator, when an electron and proton are placed on an insulator, they will be stationary. They will be stationary. که تاسو الکترون او پروټون راوالی او په یو انسولیټر یې کېږدئ، نو د انسولیټر دا صلاحیت نه دی، مطلب فری الکترونز ما چېرته نه پیدا کړل. ټیک شو. پروټون ما چېرته نه پیدا کړل، داسې انډیویجولي خو دی نه پاسبل، خو تاسو کنسیډر کړئ چې دا ما پیدا کړل د یو ځای نه، او دا بیا ما په یو انسولیټر په لرګي مې کېښودل، په پلاستیک مې کېښودل. نو دا خو د لرګي او د پلاستیک خصوصیت نه دی چې دی چارجز فلو کړي، نو دی به پې ولاړ پاتې شي. دقې ته موږ وایو سټیشنري چارجز. یوه خبره شوه ګوره، they will be stationary. This is called stationary charges. This is called stationary charges. دویم پوینټ په دغه یو نوٹ کې لیکمه چې when electrons and protons کومې ته چې موږ پازیټیو and negative charges وایو. when electron and protons مطلب positive or negative charges are placed on the plates of a parallel plate capacitor, they become stationary charges. They become stationary charges. په دې خبره وړو لږ غور وکئ چې کله د کیپیسیټر په پلیټونو باندې ګورئ ښه، ما یو سیمپل پیرلل پلیټ کیپیسیټر واغست، دا د کیپیسیټر سیمبل دی، موږ دوه سټریټ لاینز راکاږو، دیس از کالډ کیپیسیټر. دته ما یو کنیکټ کو سورس، دا سیمبل د اے سی سورس دپاره دی ښه، دا ټولې سیمبلز به ته زه ډرا کړم. یو سایډ پلس دی یو ماینس دی، چونکې اے سی بجلی ده، دی به خپل پولریټي چینج کوي، بیا به دا پلس دی جو دی به ماینس شي، او دا ماینس دی جو دی به پلس شي. نو که فرض کا تاسو یو خالی کیپیسیټر راوالی او یو اے سی سورس ته کنیکټ کړئ، وړو زه چیس کوم نو د چی ګوټ په پکې کوم، نو که تاسو له اواز راځي نو په ایډوانس کې ایم سوري، خو لکه دا چیس کل ضروری دی. ښه ګورئ وړو، چې کوم سیټ ته پلس دی که نه، دغه سیټ ته به پازیټیو چارجز راشي. دا خبرې به په کیپیسیټر کې کوو ښه. دلته د کیپیسیټر په میکانیزم کې نه ځمه چې ماینس هم دی او پلس هم دی، بس جست دا ووري چې کم سیټ ته دی پلس او اب پلس چارج کنیکټ کی، کم سیټ ته ماینس او ماینس. اوس ته دنه دا بیټري لر کوي او دا کیپیسیټر راوالی او دلته خالی ودروي. کیپیسیټر ما بیټري ته کنیکټ کو او اوس مې د بیټري نه لر کو، چې اوس مې د بیټري نه لر کو، نو د په یو سایډ باندې پازیټیو پلیټ دی، مطلب پازیټیو چارجز ریزایډ دی، په بل سایډ باندې نیگیټیو چارجز ریزایډ دی. او د electric field lines د کانسپټ مطابق د پلس نه به electric field lines وزي او ماینس ته به ځي. نو په دې کې یو مضبوط electric field سیټ شو، چې کله یو مضبوط electric field سیټ شو، نو اوس د دې سیټ دا چارجز په شا نشي تللی، ولې د مخې نه ورته اټریکشن دی،
د دې سیټ د چارجز په شانه شي تللی په مخ یې ورته اټرکشن دی نو دا چارج هم ودرېدل او دا چارجز هم ودرېدل دغې ته موږ وایو سټیشنري چارجز. نو وړو سټیشنري چارجز څه ته وایي چې کله موږ د چارجز سره داسې گیم وکړو چې یا یې په انسولیټر پلیس کو او یا یې په کیپسټر په پلیټونو ور واچو دی ولاړ پاتې شي. دغې ولاړ چارجز ته موږ سټیټیک الکتریسټي وایو یا الکتروسټیټکس وایو. زه به دا خبره په دې ځای کې ولیکم چې it is also known as static electricity. It is also known as static electricity. ٹھیک شو؟ ها پیج نمبر 2 زه مړو پیج نمبر 3 لا. نو الکتروسټیټکس ما صرف په لاست پیج ډسکس کو پای کې ما دا خبره وی چې یاره لکه الکتروسټیټکس ولاړ چارجز سټډي ته ویلی شي. پای کې بیا ما په ځان باندې دوه کوېسچنې وکړې چې سر ستا د ولاړ چارجز نه څه مراد دی هغه خبرې ما ډسکس کړې. اوس راشي د ډیفینیشن خو سمپل دی که تاسو وګورئ the branch of physics which deals with the study physics का वो शाख जिसमें हम मुतालिया करते हैं of charges at rest. चार्ज टके पके रागे उस वाड़ा बतापोस के ये रसर दा चार्ज पके सत्ता वही कोशिश कवई डिफिनेशन की नवी खबरी दे तपोस कवई चार्ज सत्ता वही गुर चार्ज the charge exact definition पर साइंस की निश्ते the charge एक्चुअल नेचर साइंस ته نه دی معلوم خو ډیفرنٹ بکس یې په ډیفرنٹ الفاظو کې رابند کی او سټوډنټس ته او ریسرچرز ته پکې یو کانسپټ ورکړي. په فزیکس کې ډیر شیزونه دي لکه بیسیکلی انرژي که ته په ډیټیل وګورې های لیول باندې انرشیا وګورې چارج وګورې دا سپین وګورئ د میګنیټک فیلډ اریجن سټیک ته سپین ایکسپلین کوي خو داسې یا د فورس اریجن وګورئ نو دا شیزونه دي چې په دې ساينس کې ویل ډیفاینډ نه دي که چا ډیفاین کړو کنفرم نوبل پرایز دی په دې شیزونو باندې چې چا د دې هغه اریجنز او اریجن بیا په پارټیکل فزیکس کې راوځي. ښه نو د چارج ایگزیکټ ډیفینیشن نشته څنګه چې موږ کولمز لا ډیفاین کو څنګه چې ما کولم ډیفاین کو څنګه چې ما نور شیزونه ډیفاین کو داسې ایگزیکټ ډیفینیشن نشته. خو زه په دې سو ورډز کې کوم چې موستلی بکس لیکي هغه شیزونه کې به ولیکم چې تاسو ته یو کانسپټ راشي. ګوره چارج موږ څنګه ډیفاین کوو it can be defined as زه وړو لاول ډیفینیشن لیکم لاندې به ډایګرام وباسم او بیا یې ایکسپلین کوم. ښه فرست نمبر دی the fundamental property of elementary particles ویلی شي په element کې دننه نیوټران پروټان او الکترانز ته. The fundamental property of elementary particles by means of which electron can be differentiated from proton. دا خبر زه په ډایګرام ایکسپلین کوم. ښه دویم ډیفینیشن لیکم the fundamental property elementary particles by means of which electric field can be generated. ګوري وړو په دنیا کې ډېر پاورفل مایکروسکوپس جوړ شوي دي. SEM سکیننګ الکترون مایکروسکوپ یو شی ته 1 میلیون ټایمز په سایز کې زوم کې وایي ښیي درته پوینټ تقریبا
څه د نیډومیټر نه د یو څیز راوالي او تا ته دی غټ کی. په دنیا کې د هغه نه پاورفل مایکروسکوپ د الکترون مایکروسکوپ نه غټ مایکروسکوپ چې کوم دی TEM ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ، هغه چې کوم دی هغه بیا د هغه نه لږ 1000 ټایمز مور پاورفل دی. دومره پاورفل دی چې د هغه اپریټینګ وولټیج دی چې کله سټارټ اخلي نو د 4 لک وولټیج نه اخلي. زمونږ په ټرانسفارمرو کې 11000 وولټیج بجلی راځي او هغې ته چې 3 فوټه ورنږدې شي نو انسان یې په ځای سیزلی. په ټول پاکستان کې لکه غونډ KPK صوبې ته 1,32,000 وولټیج بجلی راځي. غونډه صوبه په 1,32,000 وولټیج چلیږي. په غونډ پاکستان کې که پاکستان چاته چاینا نه بجلی الی یا پاکستان بل ملک له بجلی ورکوي نو د هغې وولټیج به 5 لک وولټ دا هایست پوټنشل دی کوم چې واپډه جنریټ کوي په سټیپ اپ ټرانسفارمرز باندې. او ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ چې کله تاسو اپریټ کوئ د سټارټینګ وولټیج 4 لک وولټ دی او چې کله د خپل ایکسټریم زوم ته رسی نو لاست وولټیج د 10 لک وولټیج دی. نو اندازه ولګوئ چې یو ملک بل ملک لا یو پوټنشل ورکوي نو 5 لکي او یو ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ چې اپریټ کوي هغه 10 لک وولټیج غواړي. دومره غټ دی چې په هایټ باندې ولاړ دی نو 10 چاته بلډینګ 10 سټوري بلډینګ څومره د هغه هایټ دی. دومره هیوج پاورفل مایکروسکوپ دی د هغې باوجود چې الکترون او پروټون او نیوټرون نه دی لیدلی. نو بیا یو سټوډنټ کوېسچن وکړي چې سر دا موږ لیدلی نه دي نو موږ ته څنګه پته ولګي چې دا پروټون پازیټیو دی او الکترون نیګیټیو دی. پروټون پازیټیو دی او الکترون نیګیټیو دی. دې لپاره موږ یو سکیم کوو. یو پازیټیو فیلډ او یو نیګیټیو فیلډ سیټ کو او د ده په منځ کې موږ یو داسې مټیریل کیدو یو داسې ایلیمنټ کیدو چې د ده نه الکترون پروټون نیوټرون موږ بمبارډ کو. چې کوم یو په بره باندې لاړ نو موږ وایو دا الکترون دی او په ده باندې نیګیټیو چارج دی. چې کوم یو ډاونورډ راغی نو موږ وایو دله موږ نوم ورکو پروټون او دا پازیټیو چارج دی. او چې کوم پکې سټریټ پاس شو دې ته موږ نیوټرون وایو. دا نیوټرل دی. ګورئ وړو په دومره پاورفل مشینز باندې موږ تر اوسه پورې الکترون پروټون نه دی لیدلی خو که د فیلډ نه وی او په دې الکترون او په پروټون د پاسه چارج نه وی نو دا دواړه به هم داسې سیده تیر شوي او موږ ته به هېڅ پته نه لګېده چې یاره دا الکترون پکې څه شی دی پروټون پکې څه شی دی. کیدی شي چې د نیوټرون سره نور پارټیکلز هم سیده لاړ شي او شته هم چې د نیوټرون سره نور پارټیکلز هم سیده تلي بند شوي نه دي موږ پرې سره پوهېږو نه. نو دا راته ووایي چې د الکترون او د پروټون په منځ کې فرق تا ته چا وکړو د دې چارج وکړو که نه چې په ده چارج نشته دی سیده لاړ خو په ده چې چارج و نو د یو طرف ته بند شو په ده چې چارج و د بل طرف ته بند شو. دغه خبره ما په انګلیش کې ولیکله چې د فنډامنټل پراپرټي اف الیمنټري پارټیکلز د الکترون د نیوټرون او د پروټون دې ته الیمنټري پارټیکلز وایي. د دې هغه بنیادي خصوصیت بای مینز اف وچ چې د هغې په وجه الکترون کین بی ډیفرنشیټډ فرام پروټون چې د هغې په وجه موږ د الکترونو د پروټونو په منځ کې فرق کولی شو. دیټ از کال چارج. خبره زه بیا ریپیټ کومه دا سټینډرډ ډیفینیشنز نه دي. هر بوک بیا ډېر د کلاس ډیفینیشنز لیکي خو بیا ځینې ستاسو د لیول نه بره شي هغه موږ نه شو لیکلی دې ځای کې. دې ځای کې به موږ هغه شی لیکو چې هغه د 12th کلاس سټوډنټ اکسپټ کولی شي او هغه پرې پوهېږي چې د هغه شاته څومره بیکګراونډ ده چې د هغې سره ټچ شي. دویم ډیفینیشن ما ولیکو. ګوره تاسو ټول په دې خبره باندې پوهئ که زه په دې ځای کې یو پازیټیو چارج کیدم د ده نه به الکتریک فیلډ لاین سټارټ شي. یہ الکتریک فیلډ لاین کانسیپټ خو به خیر موږ ډسکس کوو چې څه نه به سټارټېږي چېرته به ختمېږي خو دا الکتریک فیلډ به دی جوړ کړي د ځان نه چپ چاپېره. که زه دلته یو ماینس کیدم نو د هغه نه به هم چپ چاپېره الکتریک فیلډ شروع شي. یو پلس مې کېښودو ځان نه چپ چاپېره فیلډ کریټ کو یو ماینس مې کېښودو د ځان نه چپ چاپېره فیلډ کریټ کو. اوس که دلته زه یو نیوټرون کیدم
ټیک شو. نو د ده نه چپ چاپیره دا نیوټران دی، د ده نه چپ چاپیره نو فیلډ. ریزن څه دی؟ په د چارج نشته، فیلډ نشته. په د چارج موجودو فیلډ یې کریټ کو، په د چارج موجودو فیلډ یې کریټ کو. دا د دغه ریجن دی چې په کومې کې به د چارج اټریکټ کوي یا به د ریپلس کوي. دا د دغه ریجن دی. نو وړو یاد ساتئ چارج یو داسې خصوصیت دی چې د هغې په وجه الکتریک فیلډ پیدا شو. که چارج نه وي الکتریک فیلډ به نه و. په ده چې چارج نشته نو الکتریک فیلډ نشته. دغه خبره ما په انګلیش کې ولیکله چې the fundamental property of elementary particle by means of which electric field can be generated. نو دا زموږ سره د چارج ډیفینیشن شو. ټیک دی. اوس زه راځم پراپرټیز اف چارج له. د دې چارج پراپرټیز دي. Properties of charge. په دې کې زه راغلم ما پیج نمبر 4 له. This is page number 4. د چارج خصوصیات دي. د چارج څلور خصوصیات دي. Following are the properties of charge. Following are the properties of charge. Number 1, same charges repel each other. Same charges repel each other. دویم number, opposite charges attract each other. دا خبره تاسو ټولو ته کلیر ده. پلس او پلس به ریپلشن کوي، ماینس او ماینس به ریپلشن کوي، پلس او ماینس به اټریکشن کوي. اپوزیٹ چارجز اټریکټ ایچ ادر. دا دوانه خبرې نه دي وړو، دا دوانه خبرې، دا فرست او سیکنډ. دا put forward by Benjamin Franklin. دا اکثر په دې پنجاب سایډ ته چې ټیسټونه کېږي نو هغې لږه هسټري ټچ کوي. فزیکس کې اولنی کتاب چا لیکلی و؟ ارسټاټل کم کتاب لیکلی و؟ دا سیم چارجز ریپل ایچ ادر دا خبره چا پروف کړې وه؟ اپوزیټ چارجز اټریکټ ایچ ادر دا خبره چا پروف کړې وه؟ د چارج د پاسه چې دا ویلیو د مطلب الکترون د پاسه 1.6 نیوټن اس پاور ماینس 19 کولم دا چا ډیرایو کړې وه؟ په فزیکس کې اولنی نوبل پرایز چا اخیستی و؟ دا قسمه شیزونه نه دي، دا په فزیکس کې ډسکس کیږي. سپیشلی پنجاب سایډ چې څومره دی هغه عموما داسې کوېسچنې ورکوي. ټیک دی. ښه، دریم نمبر خصوصیت دی لا آف کنزرویشن آف چارج. لا آف کنزرویشن آف چارج. ګوره دی وایي چې چارج can neither be created nor destroyed but can be transferred. شیز کې کنزرویشن راشي کنه، لا آف کنزرویشن آف ماس، لا آف کنزرویشن آف انرژي، لا آف کنزرویشن آف چارج، دا شی نه کریټ کیږي نه ډسټرای کیږي، خو د کائنات ته جوړېدو په وخت چې الله تعالی څومره موږ له راکړی دی هم هغه موږ د یو شکل نه بل شکل ته اړوو، یو خوا نه بل خوا وړو، یو سایډ نه بل سایډ ته ویسو، خو په ده کې مطلب نه دا کریټ کولی شو نه مطلب نه یې ډسټرای کولی شو. دا خبره هم انډایرکټلی بنجامین فرانکلن کړې وه. څنګه یې کړې وه؟ ګوره هغه یو کار وکړو. بنجامین فرانکلن وایي ما یو ساده راډ راواغستو، یو عام د شیشې په لیب کې چې دا سټیرر دی فار ایگزامپل دا تاسو راوالی، دی وایي دا ما راواغستو
او دا ما سلک سره رب کو. ټیک شو؟ لولنې سټپ. دویمه دی وی هم دغه راډ ما راواغستو او دی ما د پیشو سرمن دې ته نارملی فور ویلی شي موږ چې ورته اکثر بس د پیشو سرمن ګوډ اگزامپل والی نور داسې خبره کنفیوز کیږي. دی وی چې دی ما راواغستو د ده سره مې رب کو او دی مې راواغستو د ده سره مې رب کو. ټیک شو؟ نو دی وی چې کله زه یو راډ راوالم، ټیک شو، کم چې ما د سلک سره رب کړی دی او بل راډ راوالم کم چې ما د سلک سره رب کړی دی، نو وی په دې دواړو کې ریپلشن وي. لکه ګوري فار ایگزامپل دا دواړه مرکري دي، دا یو هم د سلک سره رب که دا هم د سلک سره، نو بنجامین فرانکلین وایي چې کله دا زه ده ته رانږدې کوم وایي دی ته تښتي او چې کله دی رانږدې کوم وایي دی ته تښتي. بیا وایي چې دغه راډ ما راواغستو کوم چې ما د فور سره د دې پیشو د سرمن سره رب کړی دی او د بل راډ سره مې نږدې کو هغه مې هم د پیشو د سرمن سره رب کړي، په دې دواړو کې هم ریپلشن شو. وایي ما ته پته ولګېده چې یو شانتي شیزونه ریپلشن کوي. په هغه ټایم کې ګورې د چارج کانسپټ نو پلس ماینس چا نه پیژندل. ګوره ته په دې ځای کې چې ما خبره وکړه دا الکتران، ګوره الکتران خو په 1897 کې جے جے تامسن ډسکور کړی دی. پروټان په 1919 کې تقریبا 1919 راځي. په دې کې 1919 دی، زما په خیال کې 1920 دی، خو آی تھنک 1919 دی، دا ګولډسټاین ډسکور کړی او نیوټران چې کوم دی دا په 1932 کې جیمز چیډویک ریپرزینټ کړی دا ډسکور کړی. وړو دا ډسکوریز دی کړیو. ټیک شو؟ دا خبرې چې کوم دي نو دا د نیوټن د پیدایش نه مخکې خبرې دي. سوري د نیوټن نه، د کولمب 1783 کې خپله لا پیش کړي ده او د هغې نه مخکې د دا خبرې کړې وي. نو مطلب دا دی چې دا خبرې ډېرې مخکې شوي دي او دا چارجز ډېر وروستو ډسکور شوي دي. نو ګوره په دې کې کنفیوز نه شئ چې سر هغه پکې چارج ولې نه یادو، هغه ټایم دا خو موږ هسټري ډسکس کوو لږه شان. بیا دی وایي بنجامین فرانکلین وایي ما داسې کار وکړو چې دا یو راډ کوم چې ما د فور سره دغه کړی دی، ټچ کړی دی، او بل راډ مې راوغست کوم چې ما د سلک سره رب کړی وایي چې دا دواړه مې یو بل ته رانږدې کړو نو وایي دا اټریکشن کوي. وایي ما ته پته ولګېده، دا خبره یې وکړی. چارج خبره بیا وروسته راله. وایي سیم تھنګز ریپل ایچ ادر اینډ اپوزټ تھنګز اټریکټ ایچ ادر. دا وروسته بیا پته ولګېږي چې یاره په دې شیزونو خو چارجز دي. نو دا کانسپټ چې کوم دا لولنۍ دوه خبرې دا کانسپټ ما وایي دا انډایرکټلی د کانسپټ دی. ولې دی وایي چې دا زه د ده پورې رب کمه نو د دې سلک نه څه شیزونه ده ته راواوړي یا د ده نه څه شیزونه یې ته واوړي. وایي زه نه یم پوه چې څه دي، خو بس دی وایي چې something has been transferred from this position to this position او په دې کې هم وایي څه ټرانسفر وشي نو وایي دا کریټ کېږي ډسټرای کېږي نه، خو something دی خوا ټرانسفر شي او something درې خوا ټرانسفر شي. وایي په ده یو شان نیچر جوړ شي، په ده بل شان نیچر جوړ شي. نو لولنۍ خصوصیت دی سیم چارج ریپلشن کوي، دویمې دی اپوزټ اټریکشن کوي، درېمې دی لا آف کنزرویشن آف چارج. او پنځم نمبر خبره چې کومه ده 5 نمبر پنځم نمبر سوري 5 نمبر پیج او زموږ سره په پراپرټیز کې څلورم نمبر چارج از کوانټایزډ. Charge is quantized. It means that charge exists in discrete packets. Discrete packets called quantas. ګورې وړو according to this concept دا خبره چې کوه که نه د چارج کوانټایزیشن ده دا ملیکان کړې وه.
ملیکان آیل ډراپ ایکسپریمنټ نه راوتی دا خبره ملیکان آیل ډراپ ایکسپریمنټ دی وی چې په دنیا کې دا خبره به زه وګورم دا زه ټایم ګورم کو دا به زه پروف کما په دنیا کې دا مینیمم پاسبل چارج دی په یو باډي د دې نه ښکته زیرو چارج کم سے کم چارج دومره دی دی وی چې چارج به یا کم سے کم 1 ای د دنه سیوا 2 ای بیا 3 ای بیا 4 ای په مخه باندې ځه او ته به لاړ شي ان ای ته یا موږ یې داسې لیکو چې چارج از equal to n e where n is a natural number دې ته موږ هغه چارج کوانټایزیشن وایو په دې خبره لږ ځان پوه کړئ چارج کوانټایزیشن څه ته وایي وی چارج یا یو دی یا دوه دی یا درې دی ته داسې نشي ویلی چې چارج 1.3 مطلب زه به دا لږ داسې ولیکم چې چارج is not equal to 1.5 e 2.3 e 3.7 e یا 4.1 e دا شیزونه چې کوم دی نو this is not possible چارج به سالډ لکه ګوره زه کلاس ته رالم و د میم واړه څه شو ما ته یو سر وی بریک لتلی دی اوس راځي په کلاس کې 0 سټوډنټس دي یو ساعت بعد یو ماشوم را دننه شو بیا 2 بیا 10 بیا 20 یو فکس تعداد جوړ شو مانه یو کس تاسو کو په کلاس کې 100 وړ دي زم 36 سټوډنټس دي یو کس پسې بل راغی ویم 37 شو یو کس پسې بل راغی 38 شو نو دا واړه به یا 36 یو یا به 37 زه داسې ویلی شم چې پاو باندې 36 واړه دي زما په کلاس کې زه داسې ویلی شم چې پاو کم 37 واړه دي داسې قسمه خبرې زه نشم کولی نو اټ مین چې په انسانانو کې هم کوانټایزیشن دی وایي لکه څو کسانو موږ وایو 2 دریو موږ دا نه وایو چې 2 دوه نیمو موږ دا نه وایو چې پاو کم دریو موږ دا نه وایو چې پاو باندې دریو چې ته داسې خبره نشي کولی یا وایي 2 دی یا وایي 3 دی دس از کالډ کوانټایزیشن انسان یا یو دی یا 2 دی یا 3 دی یا 4 دی جو په مخه د یو نه کم څومره جو موږ وایو نشته 0 دس از کالډ کوانټایزیشن نو چارج هم کم سے کم دومره یا د ډبل یا د ټریپل ګوره واړو بیا ځینې ټایم کې واړه تاسو کې وسر ته وایي چې دا په فرکشن کې نشي کېدی وي دا چې په فرکشن کې دی زه وایم دا نمبر خو د دنیا مینیمم پاسبل دی د دنه غټ پسې د ډبل د دنه غټ پسې د ټریپل د دنه غټ پسې د 4 ټایمز دا 1.6 1.7 نشي کېدی 1.8 نشي کېدی 1.9 نشي کېدی this is called charge quantization ٹھیک شو نو وړو په دې کې ملیکان آیل ډراپ ایکسپریمنټ ته د فیډرل په بک کې شته زمونږ پر بک کې نشته په کیمستري کې به تاسو زما په خیال شاید سرسری ډیسکس کړی په ډیټیل به د دې پروف نه کړی خو زه خیر زه ګورم که فرض کا ټایمونه دا به زه وکم خو ستاسو په بک کې نشته نو په دې وجه باندې ټیک شو سټوډنټس دا زموږ سیکنډ لیکچر او ان شاء الله تھرډ لیکچر کې بیا موږ کورم سره ډیسکس کوو اوکے سټوډنټس الله حافظ